الله توبسي توبة خديسي توبة شيء أخذ زرد كومي ناي جمعنا الله سر عزمك جمعنا الله تنو الله توبسي وبيابو جناونو تنو بسكيو نديس رب الله رب العزيز زمان ده دغ زر زمان حفاظته كي ده كم زمان ببارك جماعة استحاولة كي خبره وكر أو أغرب من إعلان كده ده بالقرآن كي أو ده دي إعلان نبل خيسته إعلان نشتي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم إي زما بندقانو دي تعبير تقول رسول الله خيسته يا عبادي يو بندلي جاي الله سر دشمنيك يا غوت أواز سنك يا عبادي يسرف بدي أواز كي كذا نور وزاحت ونكم دري آيات كنا أو ترجمة تم ونكم أو تلاوتي لتم ونكم شيزتا تداوم شاء الله ويا عبادي أي زما بندقانو وشي دوم رب مين تتاوازو كي نبوشي شي دينا بعد شي كما خبر روانا دا غدا الله تربنا لوي إحسان دي بمقباتي أو سمر محبتي دي زمان سرا يسلي مجرم دي وغاو تاواز دي سي كي لكوش يسلي راشي بتا بندي گزارو كي تبو تاواز بيسن كي پمینه محبت میکی به سختی سر تب بدل لی تب تپوس کی ولی علاقه ایمان گذار را کرد خدا خود بنده است آپش خدا دل تو اس بنده در رب نا فرمانی آنی کلی دی چاچی پیدا کرده باقی تو اول سکی یا عبادی از ما بندگان خکم بندگانی آدی یالا الذين اسرفوا على انفسهم زانون سری چی ظلمون کلی دی دیزی کسره وی ریگم چی داخل اللہ یا دی گنانگار خلق من پا کیوں کہ نہیں کی دی سو خپشی چیرہ تا من ٹھول یا دی زخو پا کینیم دکھا بڑیر خاص سڑائی وہ آگا شاعر ہوئی کن من دل لذی ما سا اقت ومن له الحسن فقط سوک دے چی گنائی دا سر کڑی ندا سوک دے چی ٹھول مری نی کیا نی کڑی دی انبیاؤنا علاوہ سمرم خلق تی دا گنان شوید او کی گیتی خودم رده چیر دیندار و خلق و گناه چرتا کل نا کلی او داگه نباد زر را و پس کی گی اللہ تا و طول عمر بی بخیمانی اللہ سوی دی خلقو تا او دا زمان طول دا پار زیره دی لا تقنطو من رحمت اللہ من امید کی گی دا اللہ دا رحمتنا یعنی اللہ با تلا گناونو بخ اقد بوداغ سوال زر ترازی سو پول گناہوں نے بہت ذکر چلتا ہوں زمین گناہوں نے لگیر تھی اس منتے سلوی چیر اللہ بستا گناہوں بخینو زمین خوچی شاہ تری کارڈ روالو نو اکو دے گناہوں نے فرمانیاں نو نڈکتی پول بہت بخی کم جواب چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ورکڑے کرا تا تدلت بلوی ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اللہ برا تا طول گناونا ہوگا نور تا اللہ نسکو آرے خدا شرط تے دی دی کی شرط سے دی اللہ تا واپس کی اللہ قرآن کیم دا آیتونو کی محکی وی او دا آیتون صرف زمان دا پارا وعز و نصیحت تے کل با رسول اللہ سلم خود بسن کورا دا سبتش دی صرف پہ دا قرآن تلاوتو کو بس دیو نصیحت تے دا اللہ دا خبرونا اچھت نصیحت برش دی بیا پا سید رسول اسلام دا خبرون اوچت نصیحت برشتی سوی دا آیتونو که مخی تاسو صرف دا آیتونو ووری وزما وزاحت تا بگی زورت نشتی وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ او پا شیخ پل رب تا وغاڑا کی دا یاگتا مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابِ مخی دینا چی عذاب راش عذاب در اطلونا مخی عذاب دنیا کم رازی عذاب آخرت کم کی دیشی عذاب قبر کم کی دیشی برزخ کم کی دیشی در طول مخی تکا مخی دا عذاب را اطلونا مخی اللہ ما تغاڑا کی دا واتبعو احسن ما انزل الیکم من ربکم او تابیداری دا آغا خیست خبرو کمی خبری چی اللہ در لے گلی دی تا نصیحت گرے منتا اللہ کی تابیداریو کی دا آگا خیستا خبرو چی کمی خبری اللہ در لے گلی دی
من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. ده عذاب دراتونا مخكي چاق عذاب اچانك راشي پتاسو بيا بپوانا شئي قوله مخكي فنسيحت ده جاري ده نسيحت ده رب العالمين ده تربنا. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. تسينة چه ده قيامت پروز بيا ونفس چلی وي چه هاي تبایی ده زمانه پارا ما خود الله بارك دير كوتاي كليوا دا اغا چغي وحلونا مخي دا اغا اواز كولونا مخي مخي الله يقبل رب توابش كما خبره چه الله كلي دا ام دقا خبره تزكوما دقا خبره تكوم چه غالا كي دا يقبل رب توابش مخي دينا چه عذاب راش تابداريو كي دا قرآن و دا حديث مخي دينا چه عذاب راش دي سنة دا قيامت پورز يو نفس چكي وي چه تبعي دا زمان پار ما خود سر دا الله دين لتوجه نوور کري ما خود سر الله لو دا الله پیغمبر لتوجه نوور کري ما خود سر دي خبری تا سوچ نده کري چيزه پو گناونو کسا هر ما خام آخته يو وصلفو کی يو دیندار کس تیر شوه ده ميمون ابن مهران یا مهران دے ملاو شو دے امام حسن بصری رحمه اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تولی پی جنو اللہ علیہ پہ امت کی دیر اچھت مقام ورکڑا دے دوی نصیحتونو تا گورا سنگ دے دا میمون دا گسر ملاو شو پاگا بصری اگلو ملاقات لاؤ دیر غٹ سڑے ہو نو دے ارمانو چیز ما دسر ملاقاتوش دا گوی ملاقاتو نبادی سنو جیسی پالتو بو گوی ملاقات کے با نصیحت پہ کوئی ہو بلد چی دے اسر ملاو شو دیر سخ خوشحالا وتوی دے حسن بصری تا وقد كنت أحب لقاءك زمان لو يرمان وجه تاسر ملاوش والله زمان غرمان فرق فعظني لما تنسيهتك. إمام حسن بصري رحمه الله وقدي خبره منك روايت وتوه تفستموه كانت الله ده خبرنا أو ده الله ده نسيهت كولنا وچت نسيهت بل نشتي يو آيات بسورة الشعراء كده یا یو سو ایتونه دی وانا یو بالپسی دی لن لن ایتونه دی خطر سوطا کوئی که دی دا نصیحت دا اللہ را طرف نده بیا دا نصیحت امام حسن بصری دی کست کرده دی چاکا ارمان لرو دا سر دا ملاقات کولو اگا نصیحت دا دا اللہ وی افرائیت امتعناهم سنین ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. ترجمة وراء أفرأيت إن متعناهم سنين أي پیغمبر كذا دي خلق لبا كلونو كلونو دا نعمتون وركم وبراخ الدنيا ولا وركم براخ دنیا زمکا جیداد بچی خزی روح صحت شہرت دبدبا رعب مال چی صدی پا ذہن کی رازی یا دوئے اللہ وی کہ دا زدوی لور کا مولی سنے چی میاش لے و رزی لے سینین یو اگد زمانہ تدیس بو ہے اس لے وزاعت پارا سل کالا دو سو دری سو زر کالا معمولی عمر دے زر کالا زر کالا سرد سر سرده دلی دل نعمتونو یعنی هیس کمه و تنیشتی دی جون ارمان بسوک نکه هر سرده دا گواری جماع سرده هر سه و دا اکثر و دا منده بلکه دا طول و خلق و منده تقریبا دی دا پاره ثم جاءهم ما کانو یوعدون او بی آغا سرائشی چی دا دوی سره لوز کلی شهو مرگ دا دیم لوز شهو عذاب دا نفرمان و خلق دا پاره قیامت دا طول خبری دن نگی دا مرگ و قیامت دا خو منتا پراتی دی کنی کنی دی پرات اللہ وی ما اغنا عنهم ما کانو یومتعون واس اللہ وی توازا دا پا کلونو چی دے پا دی نمتونو کل دوب پروتو دا نمتونو بولا صفائی دور کی اللہ دا عذاب نبی بچ نکی قیامت کی بے عزت من نکی دے پا کلونو پا نمتونو کل پروتو وچی کرد اللہ نلریو کنی نو دا دنیا چالا فائدہ نور کی گور دنیا چالا صرف پا یو
افعال کې فائدہ در کوي چې کله ته د دنیا د الله لپاره استعمال کی بیا در کوي د نصیحت چې کله د نصیحت ختم کو کنه نو میمون رحم الله تعالی داری کې بسلام واچو یا السلام علیک ابا سعید لقد وعظت فاحسنت الموعظه بزلاله السلام علیکم نصیحت یو کو وسنا شنا نصیحت راته وک دا نصیحت په ضروري کوي زه ته هر څوک چې دی زما د غږ وته رسي زما د اواز وته رسي افرأيت ان متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون څه فائده به درکړي د دنیا ته دا ستا د نسب ستا د جیداد ستا د حسن ستا د ځواني هیڅ هم تا له فائده نه درکوي چې څوک پورې دي د دین دپاره نه استعمال کړي که دین دپاره دې استعمال کړي بیا خو صحیح دي نو دویمه خبره څه شوه اهمه الله ته واپس کېده دې سره زړونه برابرېږي الله قرآن کې وایي من یعمل سوءا او یظلم نفسه ثم یستغفر الله یجد الله غفورا رحیما که چا د ځان سره زیاتۍ کړې ګناهونه یې کړي او بیا واپس شو الله ته نو اوبه مومي رب العالمین لرب بخونکی مهربانه او هغه حدیث تاسو بار بار اورېدلی د امام ترمیدي راوړی دی حدیث قدسی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی الله وی یبن آدم ای د آدم بچیه انک ما دعوتنی و رجوتنی ته چې څو پورې زمان دعاګانې غواړي او زمان امیدونه ساتي غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی چې څه ګناهونه دي کړي دي هغه به راته وبخښم او هېڅ پروا مې پرې نشتی یبن آدم ای د آدم بچیه لو بلغت ذنوبک عنان السما که ستا د ګناهونه هغه اسمان ته رسېدلي که نه ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی او بیا دې زمانه بخښنه وغوښته او توبه دې وویسته که نه نو زه به درته هغه ټول ګناهونه وبخښم او هېڅ پروا مې نشتی یا ابن آدم ای د آدم بچیه لو اتیتنی بقراب الارض خطایا که ته د قیامت په ورځ زما مخې ته رالې په داسې حال کې چې د ځمکې د ډکوالي په اندازه دې په ما پسې ګناهونه راوړي که نه لأتیت ثم لقیتنی لا تشرکو بی شیئا و شرط پکې دا دی چې ما سره دې شرک نه کړی موحد وي لأتیتک بقرابها مغفره نو زه به هم د ځمکې د ډکوالي په اندازه باندې تا ته بخښنه وکړم اوس یعنی قیامت په ورځ موږ الله ملامت کولی شو الله ته به څه وایو ځه یو سړی الله ته مخامخ شو ګناهګار ګناهګار الله ته مخامخ شو او د ده مبارکې فیصله وشوه چې دی جهنم ته ځي والعیاذ بالله دی به الله ته څه وایي په کومه خبره کې به دی الله ربالعزت ملامته کوي څه خبره شتي چې داسې بخښنې تا ته کیږي او دومره مهربانه رب دی او تا ته نصیحت کوي او تا له دعوت درکوي او د کوم وخته پورې دا نه چې یو کال دوه ورځ دوه ان الله حدیث کې راځي ان الله یقبل توبه عبده ما لم یغرغر چې سو پوری د روح او د سا د مری تنی را رسیدلی کنه د هغه وخت پر رب العالمین ستا توبه قبلی ورشتی می دل نه دی درکړي ابته نه ده میاشت نه ده کال دوه پنځه لس نه دي چې سو پوری دا روح دیزې تنی راغلی کنه مانه زن کدن د هغه وخت پورې ستا توبه هغه قبلیږي نو واپس شئ الله ته واپس شئ الله ته موقع صحیح ده چې الله ګوره موږ لره کړې ده خو مسله دا ده چې موږ ته ګوره دا پته نشتی چې موږ ته موقع څومره پاتې ده که یو سړی خوشحاله هي چې یاره الله خو ما له موقع راکړې ده د کوم وخته پورې زنکدنه پورې نو زنکدن به کلی په هغې پسې سوال دا ده صحیح ده زه خو خوشحاله شوم چې رب العالمین ما له ډېره اوږده موقع راکړې ده او دا د هغه مهرباني ده او د هغه رحم ده او د هغه کرم ده په موږ ګناهګارو باندې چې موږ له دې سې موقع راکړه خو سوال دا دی چې دا زنکدن کله دی کله دی څو کاله بعد ویس پته نه لګي هر یو دا ویس پته نه چې پته نه لګي بیا خو الله ته واپس کېده غواړه کېدی شي دا زنکدن ګنټه بعد وي کېدی شي سبای کېدی شي بل سبای الله ته واپس شي دا غرب سره رابطه مضبوطه کوي مه دوکه کېږئ په دې دنیا باندې مه دوکه کېږئ دنیا په دې خایس باندې په دې ځوانۍ باندې دا ځواني دا په ختمېدو دا یا به ختمه شي دا زور دا به ختم شي دا مال دا به یو ورځ ختم شي دا بچي دا ښځه دا خپلوان دا به د نیمې ورځ پاتې شي او رب العالمین قرآن کې څه وایي یا ایها الناس ان وعد الله حق
یا خلکو لوز د الله وعده د الله رښتینی ده او موږ سره الله وعده داسه کړې ده چې قیامت به راځي، جنت به وي، جهنم به وي، حساب به وي، کتاب به وي. دې کې څه شک نشته، ځکه چې دا وعده د چا ده؟ د الله ده. بیا دا هم الله وعده کړې ده که چېرته په هغه حساب کتاب کې کامیاب شوې ته جنت ته ځي، او که په هغې کې ناکامه شوې ته جهنم ته ځي. دا هم وعده د الله ده او ښه رښتینی ده، زموږ په ایمان دی. یا مخکې وایي او ما د عید دې دپاره وي، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، نو دوکه دې نه کړي تاسو لره ژوند دنیاوي. ولا يغرنكم بالله الغرور، او دوکه دې نه کړي تاسو لره یو دوکه ورکوونکی شیز. د الله نه دې څه شی وانړی ګوره، نه دا شینه ګوره دومره لایق دي چې موږ د الله نه واړی. او رب العالمین یو ګیله کړې ده، یو هغه آیت چې واوري دیس آیت چې په زړه باندې نیغ په نیغه ډایرکټ هغه لګي، سورة الانفطار چې اکثر ورته یاد دی، ځکه چې په دیرشمه سپاره کې ده، او اکثر د امامانې په دې مانځه کې هم وایي. ډېر موږ اورېدلی ده الله څه وایي، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، اي إنسانا تد دغ مهربان ربنا آخر كم شي اڑا ولي، كم شي پتا باني دومرا سرو کو چه داغ خفض ربنا وارا ولي. آخر ده شي نو خوالا كده سي شي ده چه تاتر الله نزيات محبوب ته، تا کم شیز دی چې په تا یې دومره اثر وکړو چې تیرې دین نه واړولې، تیرې دینداری نه واړولې، تی د منځه نه واړولې، تی د اسکارو نه واړولې، تی د زکات نه، د حج نه، د جهاد نه، د عباداتو نه، د هر څه نه واړولې. آخر دغه شیز خو ذکر کړې، ته به څه کې ذکر کړې؟ ښځه، بچی، جیداد، مزدوري، پیسې، دا شینه دومره دي او د دې لایق دي چې یو سړی د دې د لاسه خپل رب پرېږدي، خپل خالق پریدی، خپل دین پریدی. ما غرک بربک الکریم، بیا انعاماتی را ترایت کردی دی چی لگ را بیدار شی. کم رب الَّذِي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ، اگر رب چی تی پیدا کردی دا دومره خیسته صورت دی در کردی، دا دومره خیسته بدنی در کردی، دا نعمتونی در کردی دی، دا بچی در کردی، دا کزی در کردی، دا رزق در کردی، دا دی رب ناخر تسی شوارا ولی. نظم تاسو ته دا وایم چې څه شی هم د الله نه ونړئ ګورئ، څه شی هم د الله نه ونړئ، که هغه هر شی، ځکه چې داسې څه شی شتي نه چې هغه دې د دې لایق شي. او کیدی نه شي چې یو مؤمن چې حقیقي مؤمن وي په ده باندې د دنیا یو شیز دومره اثر وکړي چې دی د څه نه واړئ؟ دی د الله نه واړئ، او دی د دین نه واړئ، او دی د قرآن او د حدیث نه واړئ. نو آخرنۍ خبر هغه زما ته او ستاګه دقه ده چې واپس شي الله ته، مه دوکه کېږي په دنیا باندې. یو څو ورځې ژوند دی، یو څو ورځې دا سا کته به راکېږي، ودرېږي به یو ورځ، یو ورځ به کېدی شي په موږ کې ده زما دا خبرې چې اوري او یعیني یا دلته موږ سره ناست یو حادثه کې به ختم شي، کېدی شي بیماری پرې راشي او د ده دا ښایسته بدن دا ورېږي او ختم شي. او یو ورځ را روانه ده چې په دغه کفن کې به پروت وي او هېڅ به نه وي، د هر څه به ختم شي. نو واپس شي هغه رب ته، دا زړونه خپل بیدار کوي، نرم یې کوي. او یو سوال وکړي، زه تاسو نه دا سوال کوم، که چېرته د دې جواب هغه داسې وو چې مثبت و نو بیا خو خوشحاله شه، او که چېرته جواب یې دغه شان نه و لکه څنګه چې په کار دی نو بیا واپس شه الله ته، وجړه الله ته، فریادونه وکړه، د ژوند بدل کړه. سوال هغه دا دی، او دا سوال د ټولو نه دی او زما د خپل ځان نه دی، بیا ستاسو نه دی. که هغه مولا دی، که امی دی، که تور دی، که سپین دی، او که اوچت نسب وره دی، کمزوري نسب وره دی، او که مالدار او که غریب دی. کله چې ته نصیحت واورې لکه موږ چې واورېدو کله وس لرې خبره نه ده، کله چې ته نصیحت واورې د قرآن او د حدیث د دین په باره کې خبرې، آیا دا نصیحت ته الله ته نږدې کوي؟ سوال.
ورپسې آیا دا نصیحتونه ستا بصیرت ډیری ستا سترګې روښانه کوي؟ آیا دریم سوال، آیا دا نصیحت ستا په زړونو کې یا ستا په زړه کې د الله نه یره پیدا کوي؟ بل سوال، دا نصیحتونه ستا رغبت په جنت کې ډیری؟ بل سوال، دا نصیحتونه د جهنم نه چې کومه ستا یره ده هغه ډیری؟ بل سوال، دا نصیحتونه تا له تیزي درکوي چې الله ته واپس شي په دې دې راګرمی؟ بل سوال، آیا دا نصیحتونه چې کله ته واورې د ګناهونو نه دې کرکه پیدا کیږي؟ اوس دې جوابات په تاسو دي، ځکه چې زه خو د هر سړي نه سوال نشم کولی. سوال هغه زما له طرف نه، جواب به زه خپل ځان له ورکم او تاسو خپلو ځانونو له جواب ورکوي. که دې په تاسو اثر کوو او الله ته نږدې کولی یو، جهنم نه یریدې، جنت ته دې شوق ډیرېدو، توبه دې وي ستا، نو بیا خو ته په ښه لار روان یې. کوشش کوو چې دغه لارې نه کوږ وږ نه شي، او که نه داسې جوابونه نه وو نو بیا به کږه روان یې. نو ویرېږه، واپس شه الله ته، الله رب العزت زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا خصوصي نصیحت والا کې نن د سیرت ته بیانولو ورځو، خو د نصیحت منځ کې او دا وعظ په منځ کې د دې لپاره چې زموږ د زړونه هغه رابیدار شي او واپس شو الله ته، او د خپلو زړونو اصلاح وکړو او خپله رابطه د الله سره برابر کړو. رب العالمین دې زموږ زړونه په اسلام باندې او په دین باندې مضبوط کړي، او الله دې زموږ اخره خاتمه په ایمان باندې کړي، او الله دې موږ له توفیق راکړي د توبې د ویستو او هغه ته د واپس کېدو، او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله الله زموږ نه راضي، او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله موږ په قرآن او حدیث باندې مضبوط یو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.